پرون د افغانستان په کندهار ولایت کې ډیره خراب او د افسوس څخه ډکه پیښه وشوه. د وحشت انتها، ظلم، جبر تر اخره حده پورې رسېدلی دی. وحشت به نور تر کومه حده پورې ورسېږي چې د ماشومې په مخ کې پلار وژني، د هغې معصومې سترګې چې اخوا او دیخوا یې غړولې، سترګې په پلار ولګېدې او هغه په وینو کې لت پت و، سر یې ځوړند و. ماشومې غږ پرې کوه چې پلاره پاسه چې خلک راغلي دي. د درد لپاره په والله که نور حس هم لرم، نور څه مې ذهن کې نه راځي. ملګرو چې درته ووایم، ملګرو راځئ چې اصلي قصه څه ده، ولې یې دغه کس وویشت، څه ګناه یې کړې ده. ملګرو مخکې له دې چې راپور وګورو، دغه پیښه هم په خواله رسنیو کې په سختو کلکو ټکو غندل شوې ده او سخت غبرګونونه یې راپارولي دي. ان د هغو خلکو په سترګو کې اوښکې راغلي چې ټول عمر یې هم نه و ژړلي. ګرانو کتونکو او مینوالو، السلام علیکم. تیره ورځ په کندهار کې ناپېژانده وسلوالو یو کس چې موټر کې د خپلې کورنۍ له غړو سره روانو په ډزو ووژلو. د نوموړي انځورونه رسني شوي دي او هغه انځور په ټولنیزو رسنیو کې غبرګونونه راپورته کړي چې ماشومه لور یې د خپل وژل شوي پلار تر څنګ هک پک ولاړه ده او دغه ماشومه د په وړاندې د یو افغان د شهادت سخت غندنه کوي. د یو ماشوم په وړاندې پلار وژل نه انسانیت دی او نه هم افغانیت. د اسلام په مقدس دین کې هم چیرته د داسې وحشت ذکر موږ تر اوسه پورې نه دی اورېدلی. حکومتي ارګانونه، ملي امنیت او ځایي اوسیدونکي باید دغه وحشي بریدګر پیدا او په عام محضر کې ورته جزا ورکړي. له رسنیو، کارکوونکو، مدني فعالانو او د انسانیت او افغانستان له پلویانو څخه جدا هیله ده چې دا موضوع د هر څومره کېدای شي هماغومره پوښښ ورکړي څو حکومت مجبور شي او د دغه غیر انساني عمل عاملین ونیسي او جزا ورته ورکړي. او بلخوا د کندهار ولایتي اداره هم دغه پیښه تاییدوي او وایي چې مسؤلین به یې پیدا کړي. والي د کندهار وایي پر خپل فیسبوک پاڼې یې دغسې لیکلي. ماشوم نجلۍ ته په خطاب کې: لورجانې، ستا د ناامیده سترګې او د زړه د آه څخه قربان شم. ستا پلار غچ به امنیتي ځواکونه خامخا اخلي. په ټولنیزو رسنیو کې هم دغې پیښې سخت غبرګونونه راپورته کړي دي. ګرانو کتونکو او مینوالو، تاسو باندې هم دغه نجلۍ، دغه کوچنۍ ماشومه حق لري تر څو دغه پیښه تر ډیرو خلکو پورې ورسوي. دغه ویډیو د سره شیر کړئ تر څو تر ډیرو افغانانو پورې دغه خبره ورسیږي. ډیره مننه چې ویډیو مې را سره طرفه پورې وکتل.